السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. مرکرو زیم خان دی جی مرکرو تاسو ګوره لے گئے میدان ٹی وی مرکرو نن یو په خبر کې یو واقع شوی دا نو ډېر افسوسناک واقع دا ده چې درې خويندې یو ورور نن په دې دنیا کې نشتا. هغه قتل شوی دی نومان نومې دی او اکا ورور چې دی خپل خويندې خپل مور خپل وړوکی ورور هغه د پرې ګټه کوله ولې چې لا هغې شي ناتي کارډ هم نه و جوړ شوی نومان هغه نو نومانو مور خور او ورور چې کومه جړه وه قسم دی ډېره زیاته جړه وه. هغې دې ویل چې زموږ له دې انصاف ملو شي زموږ له دې پولیس مو چې زموږ چې کوم ورور قاتل دی هغه دې را پیدا کړي چې هغې له سزا ملو شي. موږ ډېر زیات غریبانانو زما یو ورور چې کومه ګټې کولو والو له هغې له عمر نه و ګټې لیکن بیا هم ګټه کوله زموږ دپاره موږ ډېر زیات غریبانانو. نو ملګرو خبره دا ده چې نومان چې کوم کور دی هغه په کرایه باندې دی. نن نومان نشته نن نومان مور چې کومه جړه وه ما له ډېر افسوس راغی. ما ویل چې څنګه چې موږ اویس شهید دپاره چې اوچت شوي اویس شهید دپاره موږ آواز اوچت کړی وو نو نن چې دی موږ نومان دپاره هم آواز اوچتوو چې نومان له انصاف ملو شي. نو دا انصاف به ځکه ملاوېږي چې ملګرو تاسو دا ویډیو ډېره زیاته شیر کوئ ډېره لایک کوي چې دا مخکې لاړه شي چې ټولو ته معلوم شي او انشاءالله چې موږ ټول یوځای شو چې اویس څنګه شهید له چې موږ انصاف دپاره اوچت شوي نو دقسې موږ ټول چې دی نومان دپاره هم اوچت شو ولې چې دام یو ډېر زیات غریب دی غریبانان ډېر زیات غریبانان دي چې موږ د دې آواز اوچت نه کړو نو نن به چې دی انصاف مو ملو نه شي اویس شهید اویس شهید له چې څنګه ملو شو نو دقسې نومان له هم چې دی بیا ملو شي چې موږ آواز اوچت نه کړو بیا نومان له به نه ملاوېږي انصاف. نو ملګرو چې موږ څومره سوشل ورکرانو څومره چې وو نو موږ انشاءالله چې دی آواز به چتو نومان د پاره ولې چې نومان ډېر زیات غریبانانو کور حالات ولغو لیکن نن نومان نشته نن باغې د کور چې دی صبح خوري سو کم نشته چا نه به غواړي صبح کوي موږ به موږ به چې دی آواز به جوړېږي نو انشاءالله انصاف به ملاوېږي ولې چې ډېر غریبانان دي وړوکی روړ دی هغه سکول وایي ډېر لرې سکول ته ځي ډېر لرې سکول ته ځي نو پیدل ځي. نو ملګرو چې دا ویډیو ډېره زیاته شیر کوي چې ډېره زیات چې تاسو شیر کوي نو تاسو لا ته به چې دی نومان له به انصاف ملاوېږي ملګرو. نو ملګرو ډېره زیاته مننه یقین ونه ډېر افسوسناک هغې چې مور او خور او ورور چې کومه ما جړه ولي د قسم دی پاتې نه شو مال چې دا ویډیو جوړه کړم چې زموږ چې څومره سوشل ورکر موږ چې ټول جوړې شو موږ ویډیوګانې جوړې کړو نو انشاءالله انصاف به ملاوېږي نومان له به انصاف ملاوېږي. څنګه چې اوی شهید پسې موږ ویډیوګانې جوړ کړو هغې دپاره موږ قاتلان چې د هغې له موږ سزا ملاو شي نو هغه ګیر شو ګرفتار شو نو کیسونه روان دي انشاءالله تعالی دا به چې دی دقسې چې دی موږ ټول به یوځای کېږو چې موږ نومان له چې دی انصاف دپاره. نو ملګرو ډېره زیاته مننه انشاءالله بیا به نوې ویډیو صادر کړو پر روښانډي کې اجازه ورکړئ نو الله حافظ.